شو نو تاسو خبره خو رواني خبره ترې وکړو ځکه چې پروګرام کې به خبره تاسو سره هم کوو نو شروان بای کوکینګ یې غي سره هم خبره ترې کوو خو تاسو مت دا وي تاسو زموږ د پاره نن څه خسته مونږ ته سندر راوړې کوم یو جی ما خو یو غانا پردیسانو د پاره خو هم چې اوشي انتظار و ناستا یما
یو زلی خوراشا زما د خو زړګي دواشا یا بلال و یو زلی خوراشا زما د خو زړګي دواشا ستا دل دومې په زړګي باندې ارمان دی وایا کنا وطن تکلا را روان دی وایا کنا وطن تکلا را روان دی ډیر زیات زبردست ماشاءالله ډیر زیات مزه وکړه او امید لرم ویورز به انجوای کړی دا سونګ ګران کوتون کوم دا ډیر زیات انجوای کړی ډیر زیات زبردست سونګ